السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې ټول به روغ جوړ یې. نن په دې ویډیو کې موږ به انګلیسي شارټ جملې وایو، یعنی لنډ جملې یا هغه جملې کومې چې ماشومانو سره ویل کیږي. Look at me. Look at me. ما ته وګوره. Look at me. ما ته وګوره. Take a bite. Take a bite. یو نوڼی واخله یا یو قپ واخله. اکثر ماشومان خوراک نه کوي، ته ټیک ا بایټ لږ ترې وخوره. ډونټ جمپ. ډونټ جمپ. ټوپ مه کوه یا ټوپ مه وهه. هولډ مای هینډ. هولډ مای هینډ. زما لاس ونیسه. هولډ مای هینډ. زما لاس ونیسه. Listen to me. Listen to me. ما ته غوږ شه. نصیحت چې کله ورته کوو نو موږ ورته وایو غوږ ونیسه یا غوږ شه ما ته، خبره واوره. نو موږ ورته ویلی شو listen to me. Stay with us. Stay with us. موږ سره اوسه. اکثره که فکر هم کړی بازار ته لاړ شو، ماشومان اخوا دېخوا منډې وهي یا په لار روان یو نو ځان ډېر زیات خوځي راخوځي، نو موږ ورته ویلی شو stay with us. موږ سره اوسه یا ما سره ودرېږه، روان اوسه. Don't move. Don't move. خوځېږه مه یا حرکت مه کوه. Come here. Come here. دلته راشه. That's wrong. That's wrong یا that is wrong. دا غلطه ده. یو کار وکړي نامناسب وي نو ته ورته نصیحت په طرز وایي that's wrong. دا غلطه یا that's not right. دا صحیح نه ده، دا غلطه ده. Clean your nose. Clean your nose. پوزه پاکه کړه. Clean your nose. پوزه پاکه کړه. Don't say that. Don't say that. دا مه وایه. Don't say that. دا مه وایه یا داسې مه وایه. اکثره یو څو خبرې داسې وکړي چې سمې نه وي نو ته ورته وایې don't say that. داسې مه وایه یا داسې خبرې مه کوه. That's enough. That's enough. بس دی. That's enough. بس دی. Get some sleep. Get some sleep. لږ خوب وکړه. شور کوي یا مستیګانې کوي نو ته ورته وایې get some sleep. ویده شه یا ارام وکړه. Don't cry. Don't cry. مه ژاړه. Sit up straight. Sit up straight. سیده کینه. Sit up straight. سیده کینه. Eat slowly. Eat slowly. په ارامه خوره. خوراک کوي تیز کوي یا بې رقمه کوي نو ته ورته وایې eat slowly. په ارامه خوراک کوه. chew well. chew well. ښه یې خوره. chew ویل کېږي ژولو ته. یو خوراک خوله کې معده کولو ته ویل کېږي chew. chew well یعنې ښه یې معده که خوله کې، مطلب یې دا دی ښه یې وخوره. go straight. go straight. نیغ ځه یا سیده ځه. Don't shout. Don't shout. چغې مه وهه. Don't shout. شور مه کوه یا چغې مه وهه. Wash your face. Wash your face. مخ دې وینځه. Wash your face. مخ دې وینځه.